بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه ډاکټر حشمت علي ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دوستانو، زموږ نننی ټاپک چې دی هغه کانسټیپیشن دی، یعنی قبض دی. دوستانو، کانسټیپیشن هم د ډایجسټیو سیستم سره ریلیټډ یو تکلیف دی، یو بیماری ده. دوستانو، کانسټیپیشن علامات څه دي؟ د کانسټیپیشن وجوهات څه دي؟ مونږ په خپل خوراک کې کوم چینجز راولو چې مونږ ته کانسټیپیشن نه کیږي، او کوم لایف سټایل چینجز چې دي هغه ټول به تاسو سره ډسکس کوم. حاضرېږم د یو شارټ بریک نه بعد مونږ سره اوسئ. ویلکم بیک ګرانو کتونکو. نن به مونږ تاسو سره خبرې کوو د کانسټیپیشن متعلق، د قبض متعلق. نو هغه کوم علامات دي چې د کانسټیپیشن مریض کې کتلی شي. دوستانو، که یو انسان ته په هفته کې د 3 ځلو نه کم د لویو بولو حاجت نه محسوسیږي، مطلب دا چې د هفته کې د 3 ځلو نه کم دته د کوم چې دته د لویو بولو کوم حاجت دی، کوم سټول پاسینګ دی، که دته دا نه محسوسیږي، نو بلا شبه دغه انسان د قبض ښکار دی. دې نه علاوه که د لویو بولو د پاس کولو په وخت، یعنی د لیټرین په وخت د ته غیر معمولی مطلب تکلیف وي، د ټایم ډیر اخلي، یا د مثال په تور زور لګوي، د سټول هارډ وي، د لویو بول سخت وي، نو دغه مریض هم د کانسټیپیشن یعنی د قبض ښکار دی. دوستانو، بعضې خلک داسې وي چې هغه دروازې 3-4 پیرې به لیټرین ته ځي، واشروم ته ځي، خو د هغه حاجت کولاو نه کېږي، هغه مطمئن نه. داسې حالت کې که چېرې د هغه سټول چې کوم دی، کوم پاخانه د هغه سخته وي، هغه سټول هارډ وي، او دته بار بار د حاجت نه بعد دته مزید محسوسیږي چې څه حاجت زما عمدن پاتې شوی دی، او د مطمئن نه وي، دته بېچیني وي، نو دغه مریض هم د کانسټیپیشن ښکار دی او د کانسټیپیشن په شماره کې راځي. دوستانو، دې سره سره که مریض په واشروم کې، په لیټرین کې د 10 منټو نه بعد د زیات ټایم اخلي، او د کوم لویو بول چې کوم دی، کوم سټول دی، د هغې پاس کولو کې زیات ټایم لګي، دته په هغې باندې زور لګولو ضرورت وي، او په اسانۍ سره د سټول نه پاس کېږي، د لوی بول په اسانۍ سره نه پاس کېږي، نو د دې مطلب دا دی چې دې مریض ته هم د قبض یعنی د کانسټیپیشن شکایت دی. دوستانو، دا د قبض یو څو علامات چې که مریض ته د سټول پاسینګ په وخت د لوی بول چې کوم سټول دی هغه هارډ وي، د غیر معمولي ټایم لګي، دته په هفته کې د 3 ځلو نه کم د لویو بولو خواهش محسوسیږي، د 3 ځلو نه کم، او د ښه متواتر خوراک کوي، د خېټه سخته وي، نو دې حالت ته کانسټیپیشن یعنی قبض وایي. دوستانو، د کانسټیپیشن علامات ما تاسو سره شیر کړو، دا د کانسټیپیشن یعنی د قبض علامات. دې سره سره د مریض ته مختلف تکلیفونه پیدا کېږي. که یو مریض د قبض ښکار وي، نو دته بېچیني محسوسیږي. د قبض چې کله مریض ته وشي، نو چې کله قبض زیات شي او د سټول په ټایم باندې نه کېږي، د سټول هارډ وي، نو دته سر درد، د معدې تکلیفونه، دته ګیس، دته روټۍ زړه ته نه کېدلو، د په خېټه باندې درد وي. دا مختلف علامات دي چې دا د قبض یعنی کانسټیپیشن سره پیدا کېږي. دوستانو، مونږ سره اوسئ. د یو شارټ بریک نه بعد راځم تاسو سره د کانسټیپیشن کوم وجوهات چې دي هغه تاسو سره شیر کوم. مونږ سره اوسئ. ویلکم بیک ګرانو کتونکو. راځو د کانسټیپیشن یعنی د قبض وجوهات طرف ته. نو زما په خیال چې کوم زیات اهم وجه ده هغه دا ده په لومړي نمبر کې چې ستاسو په غذا کې فایبر
کله تاسو کم استعمالوي، یعنی تاسو د سبزو استعمال کم کوئ، تاسو د فروټو استعمال کم کوئ، تاسو کوم سلاد چې دي یا شنو پاڼو والا سبزیانې دي د هغې استعمال کم کوئ، او تاسو بازاري خوراک کباب غوښه چکن او دا څیزونه زیات استعمالوئ، نو تاسو ته به د کانسټیپیشن شکایت وي. نو زما درخواست دی تاسو ته چې تاسو بیلنس ډایټ اخلئ، چې په هغې کې ټیک ده تاسو غوښه خورئ نو خوړی شئ، خو غوښې سره سره تاسو مختلف قسمه سبزیانې اخیستی شئ، تاسو فروټ استعمالولی شئ، تاسو سلاد استعمالولی شئ، تاسو شنو پاڼو والا کوم سبزیانې چې دي لکه مختلف ساګونه دي او ګوبیان دي یا مختلف کوم سبزی دي، نو که تاسو هغه استعمال کړئ نو ستاسو په غذا کې به د فایبر کمی رانشي او تاسو ته به د کانسټیپیشن یعنې د قبض شکایت نه کیږي. په دویم نمبر کې چې کوم خلک اوبه کمې څښي، د اوبو استعمال کم کوي، نو هغې ته هم عموما د قبض شکایت وي، دې سره د هغې په کولمو کې خشکي پیدا شي او د غذا د پراپر ابزارپشن د وجې چې د هغې پراپر ابزارپشن نه کیږي، نو دغه مریض ته قبض پیدا شي او مریض کې ته د کانسټیپیشن علامات ظاهر شي. نو موږ له پکار دي چې په ورځ کې کم از کم 4 لیټره اوبه هر انسان له څښل پکار دي، نو دغسې به موږ د قبض نه بچو او د قبض تکلیف به تاسو ته نه جوړیږي. دوستانو مخکنی علامت داسې دی چې لکه یو وجه دا هم ده چې لکه بعض خلک لانګ ټریولینګ کوي او اوږد سفر کوي، نو د سفر په وجه هم بعضې مریضانو ته د قبض یعنی کانسټیپیشن شکایت وي، او چونکې هغوی مختلفو ځایونو ته ځي، نو د آب و هوا د تبدیلی په وجه یا د لانګ ټریولینګ په وجه د اوږد سفر په وجه هم مریض ته د کانسټیپیشن شکایت کیدی شي. دوستانو چې کوم خلک فاست فود یا او جنک فود زیات اخلي، کوم چې غوښې او دغه چکن، پیزا، بریاني، برګر او دا څیزونه زیات خوري او زیات خوښوي او مناسب مقدار کې د فایبر یعنی د سبزیانو، فروټو او د اوبو استعمال کم کوي، نو عموما دغه خلک هم د قبض بیماری سره تر مخ وي. دوستانو نیکسټ چې کوم زمونږه موږ تاسو ته کوم وجه بیانو، نو هغه عموما زمونږه داسې خواتین دي، داسې زنانه دي چې د پریګننسي په وجه هم هغې ته کانسټیپیشن کیږي، نو دغه هم یو وجه ده چې پریګننسي په وجه هم بعضې زنانو ته د کانسټیپیشن یعنې د قبض شکایت پیدا کیږي. دوستانو مختلفو بیمارو سره هم لکه شوګر شو، تایراید مسلې شوې، فالج شو، هپاټایټس بی سی شو، مختلفو بیمارو سره هم کانسټیپیشن چې کوم دی دا د کانسټیپیشن یو علامت دی او دا مختلفو بیمارو په وجه هم د کانسټیپیشن علامت پیدا کیږي، نو دغه هم یو وجه ده. بعضې خلک مختلف قسمه میډیسن اخلي چې په هغې کې مطلب پین کلر میډیسن دي، په هغې کې آیرن والا میډیسن دي، آیرن کپسول دي، او دې سره سره مختلف چې کوم د بلډ پریشر میډیسن دي، کوم ټرینکولایزر میډیسن دي، د هغې په وجه هم بعضې مریضانو ته د قبض شکایت کیږي، او بعضې مریضان د ټینشن ډپریشن په وجه هم د قبض شکایت لري، هغې ته د زیاتو سوچونو په وجه او د ټینشن په وجه او د انزایټي په وجه هم هغې ته د قبض شکایت پیدا کیدی شي. دوستانو بعضې خلک داسې وي چې هغه د وخت د کمي په وجه یا خو دې څه کار کې مشغول وي یا مطلب دا چې په لوی سفر باندې روان وي، نو هغې ته چې کله د لوی بولې حاجت وشي نو هغې یې رکاو کړي او هغې د ماحول مناسبت سره یا عموما دا یو غلط عادت دی چې زه مثال په طور فارغ شم، ما ته ټایم میلاو شي د کار نه، نو بیا به زه حاجت ته لاړ شم، نو دا عادات هم داسې دي چې دا د مریض ته د کانسټیپیشن شکایت پیدا کوي. بعضې خلک داسې وي چې هغوی یا خو تر ډېره وخته پورې څه نه خوري یا که خوري نو زر خوري یا ګډوډ خوراک کوي، نو دې خوراکونو سره
هم مریض ته د کانسټیپیشن شکایت پیدا کېدی شي. دوستانو دا هو یو روټین موږ جوړول پکار دي چې په یو خاص وخت مونږه فود انټیک کوو، روټۍ خورو او د هغې دپاره خصوصي ټایم ټیبل مقرر کړو، نو انشاءالله همدې طریقه باندې به مونږه د قبض د تکلیف نه بچ یو. دوستانو دا خو یو څو وجوهاتو چې ما تاسو ته بیان کړو چې د کانسټیپیشن شکایت ولې مریض ته کیږي. دوستانو ایله لرم چې تاسو به څه ناڅه پوهه لرئ او څه ناڅه اویرنس به تاسو ته پیدا شوي وي، تاسو ته به معلومات شوي وي چې کانسټیپیشن ولې کیږي. دوستانو حاضرېږم د یو شارټ بریک نه پس موږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي او که چېرې ویډیو ستاسو خوښه وي نو دا تاسو لایک کړئ او خپل فرینډز او خپل فیملی سره یې په فیسبوک باندې واتساپ باندې شیر کړئ، ولې چې زیات نه زیات کسانو ته د دې فایده ورسي او دغسې دا آګاهي د دې آګاهۍ نه د دې معلوماتو نه زیات نه زیات خلک فایده والي. دوستانو اجازت غواړم حاضرېږم به انشاءالله د یو نوي ویډیو سره د یو نوي ټاپک سره ستاسو په خدمت کې. د خپل صحت خیال ساتئ. اجازت غواړم د الله په امان.